السلام علیکم. نن باران وستا زه یونیورسٹی ته موسم ډېر زیات یخ دی، باران دی، بس راغی. باران ظالم دی موسم کې خلک سپتین ته په زور پاس ولې ویستا ګور ویزا ته په زور پاس راځه کنه ځان نه جوړوم کنه بس اوس مویزا روز یې دوست چې دی باران دی خستا او 38 بجو ټیم ته دی چې مکمل مزدار پراتو افاق رانلو سبتین دی دند زو دغه ته سبتین وګورم سبتین سر دینو لندیږي خیر دی کم سړي وګورو داسې موسم بیا نه راځي مویزا something say about comset صبر داسې ګورو دا ډپارټمنټ دا ما تر اوسه چې کوم دی دا سی ایس دی حسین سی ایس پیارا سی ایس مویز موسم څنګه دی مویزا تاسو درس وکړو تاسو درس وکړو وای چې ظالمه کنه سپینا یار لګ راشه کنه دا پڑھنے والا سٹوډنټ دی موږ مخکې روان دی موږ داسې یونیورسټي ګورو دا اوس ډبل ای ډپارټمنټ ته روان یو او دا میتھمیټکس دی زه کیفې ګور بیا راځو کنه کیفې ته ځګنه کیفې کې مرجی کر دیګا د درې سنسور د کیفې روډ لاندې مې پستا نن یونیورسٹی مزہ گئی ہاں یہ ہے میرا پیارا شہزادہ پڑھائی والا لڑکا اور ابو بکر اشفاق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیف الحمدللہ آپ سنائیں نا تو وقت نے پاس سے جت بیا گاڑی کے راز سے ما تو پورا آو راځه دی وګو کې وګو کنه دا غټ غټ ونته کې توریان کانفلیکټ راغلی
دا کمسرس کارغان دي دلته چې څه جوړوي چمن غسه دلته جوړ کړو باسکټبال کورټ جوړېږي کیدای شي خو ګوري